أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز مونږ شروع کړی و د څلورم کلاس ساینس په دې سلسله کې نن مونږ چپټر نمبر 2 اپلوډ کوو چپټر نمبر 2 ایکو سیستم اوس ایکو سیستم څه ته وایي نو که تاسو په ماحول کې وګورئ په ماحول کې دوه حصې ژوندي څیزونه او د دې نه علاوه بیجان څیزونه لکه دا هوا شوه دا نور شو دا اوبه شوې د اور شو خاوره شوه دا بیجان څیزونه دي او بوټي انسانان نور ځناور دا چې دي نو زموږ سره څه دي دا ژوندي څیزونه دي د دې ژوندو څیزونو په خپل منځ کې یو تعلق وي دغه تعلق د وجې نه چې کومه سیسټم ساز شي دې ته څه وایي ایکو سیسټم نو په دې چپټر کې به موږ د ایکو سیسټم په باره کې ټول ډیټیل وایو سټارټ اخلو پیراګراف نمبر 5 نه if we look around که موږ د خپل غیر چاپېره وګورو we see variety of living and non living things نو موږ به مختلف اقسام کې ژوندي څیزونه او بیجان څیزونه وینو the environment can be defined as اوس په یو ټکي هغه ته وایي ماحول نو د environment can be defined نو ماحول څه ته وایي environment موږ داسې د دې تعریف کوو as a sum of all living and non-living things around an organism چې د یو ارګانیزم غیر چاپېره څومره صحیح د یو جاندار څیز غیر چاپېره څه ومي دې ته د دې څه وایي environment وایي the living and non-living component of an environment interact with each other ژوندي څیزونه او بیجان څیزونه په ماحول کې چې کوم هغې د یو بل سره تعلق وي every living things lives in a particular environment هر یو ژوندی څیز چې کوم دی هغه په خپل خاص ماحول کې اوسیږي لکه څنګه میان چې دي فش لیوز دا اوسیږي ان واټر په اوبو کې ټایګر چې کوم دی هغه اوسیږي ان فارست په ځنګل کې whereas human انسان چې کوم دی دا اوسیږي ان ویلیج په کلو کې and cities په ښارونو کې the birds make nest مرغۍ چې دي نو هغه سازۍ جالې on the trees په ونو باندې and the ants او میږي چې دي دا اوسیږي underground په ځمکه کې دننه in nest په خپلو غارونو کې do you know تاسو ته پته شته other animal نور چې کومه animal دي that live in particular environment چې هغه په خاص ماحول کې اوسیږي identify the environment of the animal given below دلته څه animal دي چې دي تاسو ولیکئ چې دا په کوم ځای کې اوسیږي نو یو فش دی په اوبو کې اوسیږي دغه شانتي اینټ دی نو دا اوسیږي په څه کې په انډرګراونډ دننه دغه شانتي طوطي نو دا په ونو او دغه شانتي دلته زموږ سره دا جاله ده نو دا د مرغو ده دغه شانتي دا یو پانډ دی تالاب دی دې کې زموږ سره واړه واړه د اوبو ځناور او دغه شانتي دا چې دی دا د میږو کور دی اوکې اوس موږ وایو ایکو سیسټم ایکو سیسټم څه ته وایي ګورئ the living and non-living components of any environment make the ecosystem څنګه چې ما تاسو ته وی چې په ماحول کې دوه څیزونه دي بیجان څیزونه او جاندار څیزونه دا دواړه چې رایوځای شي نو د دې نه سازي ایکوسیسټم various type of ecosystem are found on our earth for example مختلف قسمه ایکوسیسټم چې دا موجود دي زموږ په ځمکه باندې لکه مثال کې فارسټ ځنګل والا ایکوسیسټم شو ګراسلینډ هغه علاقه چې په هغه کې واښی اوشن سمندرونه ریور سیندونه تالابونه سنوی ایریاز واورې والا علاقې and desert او صحراګانې اوس دا MCQ زیات کړئ دا انتهایی اهم دي the largest desert of the world is Sahara د دې نه تاسو یادوئ سارا داسې چې لیکلی کېږي سارا مطلب ټولو د ټولو نه غټه چې کومه صحرا ده نو هغه څه ده هغه صحرا ده صحیح ده او صحرا هم ده په دې نوم کې راځي صحرا ده او غټه ده which is located in content افریقا چې دا په بریزیم افریقا کې واقع ده بیا وی د ډیزرټ لوکیټ ان میوالی ان بکر ان پاکستان
میاوالی او بکر دا چې دی نو زموږ سره واقع ده په کوم ځای کې پاکستان کې او د هغه صحرا نوم سره تل وایي چې تل یو صحرا ده دا د پاکستان په کم علاقو کې ده په میاوالی کې او په بکر کې and the desert located in the southern part of Punjab is شولستان. اوس دا MCQs بل یاد کړئ ګورئ چې تل په کوم علاقو کې دي په دې دوو کې یو په بکر کې او بل په څه کې میاوالی کې بل the desert located in the southern part په ساوث حصہ کې د چا د پنجاب کې یو بله صحرا ده او هغې ته څه وایي چولستان. دا دویم MCQs دلته شو. ها بیا وایي چې the desert located in Sindh is called ترد. دا یې په سند کې چې کومه ده نو هغې ته ترد وایي. اوکې نو دا ستاسو MCQ شو چې په میاوالی او بکر کې څه شی ده تل ده او دغه شان دي په ساوترن پنجاب کې چولستان ده او تر چې کومه ده تر یو تل دی یو تر ده تر چې کومه ده په صوبه سند کې ده. ښه دا خو زموږ سره MCQ شو. اوس دا زموږ سره هغه ایکوسیسټمز مختلف ایکوسیسټم یې ورکړلي. اوکې enter the living things given below in their respective ecosystem. grass, plant, lotus, thick shrub, snake, penguin, polar bear, camel, lion, tiger, elephant, deer, fish, frog, antelope, sheep, goat. دا ځناور چې په کوم ځای کې دی نو هلته یې ولیکئ. اوکې snowy region, grassland, desert, pond, ocean. دا خو شو ډبلینګ شوی دی. کمپوننټ آف ایکوسیسټم د ماحول دوه حصې ما تاسو ته وي بیجان حصه او جاندار حصه. there are two components of an ecosystem abiotic component and biotic component. نو سٹارټ اخلو موږ د څه نه د abiotic component چې کومه بیجان حصه یې هغې ته څه وایي abiotic component. the non living component of an ecosystem are called abiotic component. these include په دې کې شامل دي ټمپریچر درجه حرارت هوا پکې شامل ده اوبه پکې شامل دي رڼا پکې شامل ده او خاوره پکې شامل ده. اوس یې راځو بایوټیک کمپوننټ ته. نو چې کومه ژوندۍ حصه یې د لیوینګ کمپوننټ اف ان ایکوسیسټم آر کالډ بایوټیک کمپوننټ. د بایوټیک کمپوننټ آر ډیوایډیډ انټو 3 ګروپس. د بایوټیک چې کومه حصه یې دا بیا 3 ګروپونو تقسیم شوي دي which are given below چې هغه ورکړی شوي دي. اولنی چې کومه دی هغې ته وایي پروډیوسر. نو پروډیوسر هغه چې هغه خپل خوراک په خپله تیارولی شي د څه په مدد سره اوبه به د ځمکې نه راکاږي او دغه شان دي د نور رڼا به چې استعمال کړي. دې نه علاوه زموږ سره په دې کې څه څه راتلی شي نو په دې کې واړه واړه چې کومه هربز وي په کومه چې په دې ځمکه خورېږي کلیمبرز کومه چې په دې دیوالونو ورغوړېږي شربز لکه زموږ سره څه شو روز او ګلابونه دا څیزونه شو او ونې پکې هم راځي. هغه شان دي اکویټیکل لکه زموږ سره په اوبو کې چې کومه دي بوټي دي نو هغه هم زموږ سره څه دي هغه هم پروډیوسر دي. بهرحال سټارټ اخلو د پروډیوسر نه. د پلانټس پروډیوس فود پار دمسلف بوټي چې دی د خپل خوراک په خپله تیاروي اینډ پار انیمل او د انیمل دپاره نورو دپاره with the help of absorb water د جذب کړی شوو اوبو په ذریعه and sunlight د نور د رڼا په ذریعه. that is why د دې د وجې نه دی آر کالډ پروډیوسر دې ته پیتاګونین دا وایي دوی په خپله خپل خوراک تیاروي. آل د پلانټس ټول بوټي هرب شو کوم چې په ځمکه خورېږي کلیمبر کومه چې په دیوالونو ورغوړېږي شربز کوم چې د ځمکې نه لږ اوچتېږي لکه روش اینډ ټریز او ونې چې دي دا پروډیوسر دي. اکویټیک پلانټ اوبو والا بوټي لکه یو بوټی د هغې نوم دی لوټس. لوټس چې دی الجي کوم ته چې موږ اوبړی وایو دا غټ پروډیوسر دي. these are a major source of food دا د خوراک ذریعه ده پر اکویټیک انیمل د اوبو والا ځناورو دپاره یعنې دا لوټس چې کومه دی. بیا وایي کنزیومر هغه چې هغه خپل خوراک په خپل نشي حاصلولی او دا د بوټو نه حاصلوي. د لیوینګ things who which obtain their food from other living things چې دا خپل خوراک د بل نه حاصلوي are called consumer. they cannot make their own food دا خپل خوراک نشي تیارولی. they depend on plants دا انحصار کوي په بوټو باندې and other animal په نورو ځناورو باندې پر their food د څه لپاره د خپل خوراک د حاصلولو لپاره. all the animal are consumer څومره چې ځناور دي نو دا سړي کنزیومر دي. ښه بیا مونږ وایو نیکسټ ډیکمپوزر. ډیکمپوزر هغه دي چې هغه مطلب مړه څیزونه ختموي او د هغو نه ځانه طاقت اخلي. the living things which break down the dead bodies هغه
لیوینګ تھینګس چې هغه څه کوي ماتوي مړه وجودونه د چا د پلانټس او د انیمل سطح بدلی انټو سمپل کمپوننټ ساده حصو ته لکه زموږ سره چې کوم غټ غټ څیزونه په دې کې د هغې نوم یې کاربوهایډریټ پروټین لیپیډز نو هغه وړو وړو ټوکرو ته بدلی لکه وړو وړو ټوکرو ته چې کله کاربوهایډریټ بدل شي نو هغه ته بیا ګلوکوز وایي چې پروټین بدل شي هغې ته امینو اسید وایي او دغه شانتې زموږ سره چې کله لیپیډ بدل شي نو هغه ته پیټي اسید او ګلایسرول وایي into simple component for their food دا ولې بدلی چې دوی نه دوی خوراک حاصل کړي فرام دیس نو داسې انیمل ته څه وایي ډیکمپوزر چې هغه د مړو څیزونو خوراک حاصلوي بکټیریا شو دا چې تاسو یې نه دا خریړي دي ته پنجای وایي دا ټول چې دي دا څه دي دا مین ډیکمپوزر دي ښه بیا څه وایي چې دا کورل څه شی دی نو یاد ساتئ دا چې کومه ښایسته سیسټم صاف شوی دی په دې سمندر کې دې ته څه وایي کورل coral are part of beautiful ecosystem under the sea دا یو ښایسته ایکوسیسټم یې په څه کې په سمندر کې اوکې corals usually live in form of colony which is called coral reefs کورل چې کوم دي دا ټول اوسیږي په یو کالوني پام کې او دې ته بیا موږ څه وایو کورل ریف they are also called rain forest of the ocean دې ته بل rain forest وایي د څه شي د سمندر they look like stones دا د کمرو په شان ښکاري but actually these are animal خو دا اصل کې څه دي animals دي observe the picture and answer the question given below name few abiotic and biotic component and the environment shown دا چې کومه ماحول یې ورکړی دی وایي په دې کې ژوندي او د بېجان څیزونو نومونه ولیکئ in your opinion how do abiotic and biotic component interact with one another وایي څنګه چې دی نو د ژوندو د مړو څیزونو سره تعلق دی ښه اوس بیلنس ایکوسیسټم څه ته وایي نو په دې باندې بحث کوو نو ګورئ د سن از د مین سور بیلنس ایکوسیسټم مطلب دی متوازن ماحول څه ته وایي د سن از د مین سورس اف انرژي ان ایکوسیسټم په دې ایکوسیسټم کې زموږ سره د ټول نه غټه ذریعه چې د هغه انور ده د پلانټ میک فوډ بوټي چې دی نو هغه خوراک تیاروي with the help of sunlight د انور د رڼا په موجودګۍ کې بل د څه په موجودګۍ کې د کاربن ډای او د واټر په موجودګۍ کې they also produce oxygen د پیدا کوي څه شی oxygen in this process په دې عمل باندې this oxygen is used by animal for respiration بیا په انسانانو کې په نورو ځناورو کې بل عمل هغې ته وایي ریسپایریشن چې په دې کې خوراک چې کومه دی د هغې نه طاقت حاصلیږي نو د دغه عمل لپاره چې دی نو دې بوټو چې کومه اکسیجن پیدا کړی دی استعمالیږي during respiration animal produce carbon dioxide په دغه طاقت حاصلولو په دې عمل کې چې دی نو یو ګیس سازیږي کاربن ډای او هغه ګیس چې دی دوباره بیا بوټو ته ورکړی کېږي لکه څنګه ګورئ دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره بوټی شو صحیح شوه او دې ځای کې زموږ سره څه دي دا زموږ سره ځناور دي دې چې کله کومه ګیس تیار کړي اکسیجن نو دا به دا والي دلته به وشي کوم عمل ریسپایریشن په دې ځناورو کې نو دې په ریزلټ کې کومه ګیس پیدا کېږي CO2 هغه به دې بوټو له ورکړي اوکې which is used by plants to make food. Such self-sustaining and durable ecosystem is called balanced ecosystem. This is system ته موږ څه وایو داسې برقرار او د ډېرې مودې پورې چې دا سیسټم وي دې ایکوسیسټم ته موږ څه وایو بیلنس څنګه ایکوسیسټم چې په هغې کې بوټي اکسیجن پیدا کړي هغو څوک والي هغه چې دی نو واخلي څه انسانان او نور ځناور انسانان د هغې په بدله کې هغوی له څه ورکړو اکسیجن ورکړي سوري کاربن ډای اکساید ورکړي نو دې ته موږ څه وایو بیلنس ایکوسیسټم وایو all the living things are essential for one another ټول ژوندي څیزونه هغه د یو بل لپاره څه دي ضروري دي they affect the lives of one another دا د یو بل ژوند چې دی څه کوي متاثره کوي some animal benefit or harm one another ځینې داسې دي چې هغه یو بل له فایده ورکوي او ځینې داسې دي چې هغه یو بل له نقصان ورکوي لکه یو هوسۍ ده او چا ماته کړه شیر ماته کړه نو دا یې ول نقصان ورکو صحیح شوه او ځینې داسې دي لکه مثال کې د دې بوټو په دې زیلو کې یو قسم بکټیریا هغې ته رایزوبیم وایي نو هغه د دې هوا نه د دوی دپاره یو ګیس راکاږي هغې ته وایي نایټروجن نو دی وله فایده ورکړه if the number of aquatic producer increase که چېرته وایي په سمندر کې پروډیوسر سیوا شي یعنې بوټي سیوا شي in a pond
په یو تالاب کې بیانډ لیمټ د حد نه سیوا د فش and other living things die due to lack of oxygen. وایي دا میان او دغه شانتې نور چې کومه ځناور دي نو دا به یې مري. د څه د لاسه به مري؟ لیک اف اکسیجن. د څه د لاسه؟ د اکسیجن د کمۍ د لاسه. وای ولې به مري؟ اکسیجن کمی ورته راغی. ښه فوډ چین دا یو عمل دی. دا اوس وایو فوډ چین څه ته وایي؟ ټو ابټین فوډ چې حاصل کړي خوراک. لیوینګ تھنګس ژوندي څیزونه ډیپینډ کوي انحصار کوي په یو بل باندې. پلانټس میک فوډ بوټي خپل خوراک په خپله تیاروي with the help of sunlight د څه په ذریعه؟ د نور د رڼا په ذریعه او د اوبو په ذریعه. د animal which eat plants are called herbivore. MCQ زیات کوي څوک چې واښه خوري هغې ته وایي herbivore. ګاز خور ورته په اردو کې وایي. فار اگزامپل ریبټ شوه، هوسۍ شوه، بیزه شوه، هوسۍ شوه، ریبټ سیوه شوه ساري، او کاو دا زموږ سره غوا شوه. د انیمل ویچ ایټ ادر انیمل آر کارډ کارنیور. کم چې نور ځناور ماتوي غوښه خوري نو هغې ته کارنیور وایي. مثال کې لاین شو، ټایګر شو، کروکوډایل شو او شارک مایع شو. صحیح شو. اوس وایي چې د انیمل ویچ ایټ بوث پلانټ ان انیمل آر کارډ اومنیور. کومه چې دواړه خوري لکه ګوره انسان چې دی نو دا دام خوري. صحیح شوه. او دغه شان دام خوري، واښه هم خوري. صحیح شوه. نو زموږ سره دې ته به څه وایو؟ اومنیور. فار اگزامپل انسان شو، بیر، دې نه علاوه مرغۍ شوې. صحیح شوه. او په مرغو کې خاص کر کارغه شو، دا هم خوري د چرګه. نو دې یو سایډ ته ورکړلي زموږ سره هربیور. هربیور څه ته وایي؟ چې واښه خوري. دا یې اس شو، دا غوایي شو، بیزه شوه، زرافه شوه، سیوه شوه. د بل سایډ ته ورکړي کارنیور کوم چې غوښه خوري. ټایګر شو، باز شو، کروکوډایل شو، شارک شو، سپایډر شو. او دا چې کومه دي دا دواړه خوري. یعنې هم چې دی زموږ سره پلانټس خوري او هم انیملز خوري. Observe an ecosystem near your school and identify the following component. یو سکول خواته به خامخا سډن وغیره دا څیزونه وي نو هلته ورشئ او هغه ځای کې بایوټیک او ای بایوټیک د دې نه علاوه پروډیوسر پکې وپېژنئ، هربیور پکې وپېژنئ او کارنیور. پروډیوس میک فوډ. پروډیوسر څه کوي؟ دا خپل خوراک تیاروي which is used by herbivore چې دغه استعمالوي بیا هربیور یې استعمالوي. د هربیور are eaten by carnivore. بیا د هربیور چې کومه دي دا خوري څوک؟ کارنیور. لکه څنګه ګورئ دیو خپل خوراک تیار کو، دا چا وخوړو؟ هربیور خوړ. هربیور چې دی نو دا بیا چا وخوړو؟ کارنیور. بیا دا کارنیور چې دی بیا دوباره میبي چې دا وخوري څوک؟ بیا یې بل کارنیور وخوري. د سیریز اف ایټینګ دا چې کومه سلسله ده د خوراک کولو، یو خوراک وکړو and being eaten او هغه بیا بل وخوړو په یو ایکوسیستم کې. دې چین ته څه وایي؟ دې زنځیر ته څه وایي؟ دې ته فوډ چین وایي. غذایي زنجیر ورته وایي، زنجیر. اوکې ګراس هاپر ایټس ا پلانټ. لکه مثال کې ګراس هاپر چې دی نو هغه خوري څه شی خوري؟ پلانټ. and eaten by rat. او دا څوک خوري؟ دا زموږ سره ریډ خوري. د ریډ بیکم ا پرې او دا چې دی شکار شي د چا؟ د اول الو. This is an example of food chain. Links of food chain. A food chain consists of 3 links. په دې کې زیات تر 3 links دي. In any food chain the first living thing is producer. بل خبردار چې اولنې به بوټی خامخا for example plant بوټی یا algae وبړی. The second main link is herbivore. دوی پسې بیا تاریخ چې herbivore لګېدلی. animals for example red شو، زیبرا شو او ګوډ شو. صحیح شوه. بیا تړ چې کومه هغه به کارنیوري لکه مثال کې لاین شو، لومبړه شوه او دغه شان دې نه علاوه مار شو. دا زموږ سره 3 فوډ چینونه دي. اولنې پلانټس، بیا ریټ، بیا زموږ سره ایګل، بیا زموږ سره کیرټ، بیا ریبټ او بیا پاکس، بیا ټایګر، بیا زموږ سره پلانټ، بیا ګراس هاپر، بیا پراګ، بیا سنیک، بیا ایګل. نو دا زموږ سره 3 فوډ چینونه شو. اوس پریډیټر پری ریلیشنشپ وایو. یا ساتئ فار ایگزامپل 2 ځناور دي، یوه هوسۍ ده یو چې دی نو زموږ سره زمری دی.
زمری چې دی دا پریډیټر دی، ښکاري دی، او دا کوم څیز چې مات کي نو دغه ته شکار وایي. د دې شکار او د دې شکاري په مینځ کې چې کومه تعلق دی دې ته وایي پریډیټر پری ریلیشنشپ. اوکې، the animal which eat by killing another living things is called a predator. For example, lion شو، tiger شو، shark شو، lizard شو. هغه animal چې هغه خوري by killing another، خو څنګه خوراک کوي چې کله بل قتل کی نو دغه ته مونږ وایو څه پریډیټر، لکه لاین شو، ټایګر شو، شارک او لیزر. د لیوینګ تھنګ which is killed and eaten by the predator is called a prey. او کومه چې وخوړی شو د هغې شکار وکړی شو نو هغې ته بیا مونږ څه وایو پری. لکه زموږ سره زیبرا شوه، هوسۍ شوه، منګه شوه، میان شو. د interaction between predator and prey is called predation. دې عمل ته څه وایي predation. For example, deer is killed and eaten by lion. چې هوسۍ دا کل کړه، قتل کړه چا لاین او وی خوړه. هیر لاین از پریډیټر، نو دلته دا شیر چې دی دا پریډیټر دی او د هوسۍ چې دی دا پرې ده. سیملرلی دغه شان دي ګوټ بیزه چې دی دا پریډیټر ده او واښه چې دی دا څه دي پرې دي، شکار. کمپټیشن امانګ ارګانیزم. کمپټیشن امانګ ارګانیزم مطلب دا دی چې په ماحول کې د څیزونو کمی راځي، لکه فار ایگزامپل د زیږي کمی راځي، د خوراک کمی راځي، نو هر یو ځناور بیا کوشش کوي چې زه د خوراک حاصل کم. د دې د حاصلولو لپاره چې دا کوم عمل شروع کړي دغه ته وایي کمپټیشن، مقابله چې ورته وایي. کمپټیشن امانګ ارګانیزم. all the organism living in an ecosystem depend on the resources. ټول چې څومره لیوینګ ارګانیزم دي په یو ماحول کې هغه انحصار کوي په یو بل باندې د څه لپاره، د ذرایعو دپاره which are available in that area، کومه چې available په دغه ایریا کې. every area can provide food. هر یو ایریا چې دی نو هغه ورکوي څه شی، خوراک. and place او ځایګی to a limited number of living things. خو یو خاص تعداد ته به دا ځایګی ورکړي، دا خوراک به ورکړي. the limited resources in ecosystem کمپیل، چې کله دا خوراک او دا ځایګی کمی نو دا مجبوره کوي. کمپیل مطلب مجبوره کوي څه ژوندي څیزونه ټو کمپیټ چې دوی مقابله شروع کړي د څه لپاره، پر فود د خوراک دپاره او د ځایګي دپاره. فار ایگزامپل مثال کې طور پر ان د ګراس لینډ، په یو ګراس لینډ کې all the herbivore compete for grass. څومره چې ګراس لینډ مطلب د وښو والا ځمکه ده نو هلته زموږ سره چې څومره وښو خوړونکي ځناور دي نو هغه کوشش کوي چې یاره یو وایي چې زه دا واښه وخورم، بل وایي چې زه وخورم، نو دا یو قسمه څه شروع شو، کمپټیشن، مقابله شروع شوه. اوس مونږه نیکسټ ټاپک وایو امپیکټس اف هیومن ایکشن آن فود چین ان ان ایکوسیستم. د انسان په دې غذایي ځنځیر باندې د دې انسان څه اثر دی. نو ګورئ in the ancient time، په پخواني وخت کې human actions had little impact on their environment. د انسان چې کومه کارونه دي د هغې اثر چې دی نو هغه لږ و، په څه باندې، په ماحول باندې. nowadays اوسنو ورځو کې they are very visible، دا ښکاره دي، ښکاره اثر دی of human being، د انسانانو په ماحول باندې. after the increase in population، کله چې اضافه راغله په آبادۍ کې، human established cities، نو انسانانو چې دی نو ساجي کړلې ښاري پر this purpose، د دې مقصد دپاره دی کټ فارسټ، دا ښاري به ورو ورو غټېږي، د دې لپاره دوی څه کټ کوي، ځنګلات کټ کوي، بیلټ روډز، سازۍ روډونه، and factory او فیکټریانې. these action polluted the environment and water resources. د دې د وجې نه د دې کارونو د وجې نه ګنده شو څه شی، ماحول او واټر ریسورسز مطلب د اوبو ذرایع. human being did irreversible damage to the ecosystem. انسانانو وکړه irreversible damage، داسې خرابتیانې وکړې چې هغه اوس واپس کېږي هم نه to the ecosystem، ماحول ته of the land، د ځمکې ایکوسیستم ته، او اوشن د سمندر ایکوسیستم ته. د کټینګ اف فارست ډسټرایډ، ځنګلاتو کټایي چې دی دوی تباه کړه. هیبیټیټس اف وایلډ لایف، د ځنګلي ځناورو مسکن یې تباه کړو. بیا څه وایي هیومن بینګ آلسو سټارټېډ، انسانانو شروع کړه unnecessary hunting of animal، غیر ضروري چې کومه ښکار دی هغه یې شروع کړو. because of all such activity، د داسې سرګرمیانو د وجې نه د چا د سرګرمیانو، د انسانانو. many wild organism، ځنګلي ځناور چې دی نو هغه extinct شو، د دنیا د مخ نه څه شو، هغه ورک شو. and other have become in danger، او ځینې په خطره کې دي. rule of human to save the ecosystem، انسانانو له کومه کارونه پکار دي چې زموږ د ایکوسیستم، زموږ د ماحول چې دی دا بچ پاتې شي.
human have done irreversible damage to the environment. انسانانو چې دې کړي دي داسې سرګرمیانې چې هغه اوس واپس خپل ځای له نه راځي but they are trying to save the ecosystem as well. انسان کوشش دا هم کوي چې ماحول بچ هم شي. do you know what they are doing؟ انسانان څه کوي؟ wildlife parks have been made to save the habitat of living things. لکه ځنګلي پارکونه ساز شوي دي د ځنګلي ځناورو دپاره چې هلته مطلب یو قسمه مسکن ورکړی شي چاته ځنګلي ځناورو ته لکه فار اگزامپل مارګالا نیشنل پارک پاکستان کې دی. tree plantation is being done. بل چې دی زموږ سره دوی ونې نالئ. an artificial forests are being دا چې کومه دوی د ځنګل نال کي یعنې ونې نال کي نو دا اوس قدرتي نه دی بلکې دا مصنوعي دی. are being created to provide a natural habitat to living things. او د دې مقصد دا دی چې څه نیچرل قدرتي ځای ورکړی شي چاته ژوندو څیزونو ته. awareness is being created. بل چې د انسانانو شعور خبرداری پیدا کړی دی په څه کې انسانانو کې to save the environment چې ماحول بچ کړي. ښه do you know وایي تاسو ته پته ده world earth day د ځمکې دپاره یوه ورځ چې دی په ټوله دنیا کې مانځلی کېږي او دې ته ارت ډے وایي. this day is celebrated around the world on 22 April. د MCQ زیات کوي to demonstrate چې واضح شي environmental protection د ماحول د حفاظت طریقې. on this day in Pakistan light are switch up from 8 to 9 night. په دې ورځ باندې د پاکستان کې چې کومه لایټس دي هغه آف کېږي د 8 بجو نه والا د 9 بجو پورې. پلانټیشن ډے چې دی نو پلانټیشن ډے کین بي ابزرو ایوری ډے. پلانټیشن ډے هو هره ورځ چې دی نو دا کتلی کېږي بٹ ان د سکول اف پاکستان اٹ از سیلیبریټینګ ان اګست. په اګست کې از ویک اف ټری پلانټیشن. نو تاسو دا یاد کړئ چې په اګست کې پلانټیشن یعنی بوټي د بوټو مهم چې دی نو هغه چلیږي. بهرحال کی پوینټس دا خو مونږ الریډي په دغه کې ډسکس کړه. اوس مونږ وایو ټیک د کریکټ آنسر. واټ از ان ایکوسیسټم؟ ایکوسیسټم څه شی دی؟ نو دا د ژوندو او د مړو څیزونو سره یو کلیکشن دی. نو آپشن ډي کریکټ دی. ښه بیا مونږ وایو آل د بایو کمپوننټس چې کومه بایوټیک کمپوننټس دي دا زموږ سره څه دي؟ دا ژوندي څیزونه دي. اوکې فوډ چین چې دی نو دا به شروع کېږي د پروډیوسر نه. اوکې فار د کنزرویشن اف ایکوسیسټم چې ماحول بچ شي د دې لپاره موږ څه چل کوو؟ ټري پلانټیشن چې دی دا به کوو. ها نیکسټ فنګس چې دی نو دا څه شی دی؟ پنجای. نو ما تاسو ته بیکټیریا پنجای چې دی دا ډیکمپوزر دی. ها دا خو شو زموږ سره سیکنډ چپټر. په دې پسې نیکسټ هیومن هیلث د انسانانو صحت سټارټ اخلو دا هم کور کو. سټارټ د دې ځای نه دی چې سیمټمس څه ته وایي، ټرانسمیشن څه ته وایي، پریوینشن څه ته وایي، د کومو بیماریانو کمیونیکیبل ډیزیز. ښه سیمټم علامات ته وایي. ټرانسمیشن د بیمارۍ د یو کس نه بل کس ته دا ټرانسفر کېږي څنګه دې عمل ته ټرانسمیشن وایي. یو بیماري موږ به بچ کوو څنګه، خو کومه بیماریانې کمیونیکیبل ډیزیز. نو راځئ چې بحث وکړو او وپېژنو کمیونیکیبل ډیزیز. هغه ډیزیز چې د هغې په ماحول کې د هغې په باره کې خلک ډېر بحث کوي، هغه ډېر لګي، نو آی تھنک دې بیماریانو ته کمیونیکیبل ډیزیز وایي. بهرحال لاندې پاراګراف نه مو صحیح پته ولګي. هیلث از ا ګریټ ګفټ. صحت چې دی دا یو غټ سره ګفټ دی د چا د طرف نه؟ د آلمایټي الله د الله تعالی د طرف نه. وی ریالایز مونږ پیژنو د امپارټنس اهمیت د څه؟ د صحت. څوک بیمار شي که نه بیا هغې ته د صحت پته لګي. وین وی آر سیک کله چې مونږ بیمار شو. دیر می بی مینی کاز اف ا ډیزیز. مختلف وجې کیدی شي د یوې بیمارۍ. فار ایگزامپل څه وجې کیدی شي؟ جراثیم کیدی شي، شارټیج اف هیلتي فوډ یا صحتمند خوراک کمی، آلودګي کیدی شي. اټ از امپورټنټ ټو ابزرو. دا اهم ده چې مونږ وینو علامات د یوې بیمارۍ ټو ډایګنوز چې بیا به د هغې تشخیص هم وکړو. هیو یو ایور ابزرو پیور. تاسو یې چېرته ابزرو کړله، مشاهده م کړله د تبې، د ټوخي او د یخنۍ والو؟ نو وایي د هیومن باډي ټمپریچر ایز. د انسان د وجود چې کومه ټمپریچر دی نو دا څومره دی؟
یاد ساتئ دا 98.6 ډیګري فارنهایت. مختلف پیمانې دي، په مختلفو پیمانو کې د انسان د وجود چې کومه ټمپریچر دی نو هغه زموږ سره مختلف وي. لکه یو پیمانه د هغې نوم دی فارنهایت. په فارنهایت کې د انسان چې کومه ټمپریچر هغه 98.6 او یو بل هغې ته وایي سیلسیس یا سینټیګریډ ورته وایي. نو په سینټیګریډ کې 37 ډیګري سي. if our body temperature cross these limit که چېرته د 98.6 نه د انسان تبه ټمپریچر سیوا شي یا د 37 نه، نو دې ته موږ بیا بخار وایو یا ورته تبه وایو. کپ از ان انسټنټ ریسپانس اف اور باډي. دا ټوخی په انسان ولې لګي؟ دا زموږ د وجود یو قسمه د بهر نه چې کومه جراثیم راشي، کچرې راشي، هغې ته یو قسمه جواب دی. it is due to the soreness and scratchiness of the throat. زیاتر دا د مرۍ د خرابېدو د وجې نه کېږي. اوکې فیور از ناٹ ا ډیزیز. یاد ساتئ فیور چې دی، تبه چې دی، دا بیماری نه ده بلکې صرف اضافه ده د انسان په ګرمایش کې. اوکې فیور از ناٹ ا ډیزیز بٹ اٹ از ا سیمټم اف ا ډیزیز. دا علامات دی د چا علامات د بیماریانو. چې کله تا ته تبه وه نو ته پوه شې چې ما ته څه جراثیم انټر شوي دي. د باډي ټمپریچر اف هیومن از میجر ان ډیګري فارنهایت. دا چې دی په فارنهایت کې هم ناپ کېږي which is written as degree Fahrenheit. دا نښه ده. او د هیومن باډي ټمپریچر از میجر بای کلینیکل ترمامیټر. بل د دې چې دی نو پته په ترمامیټر هم لګي. اوکې د کپینګ ریمو ابسټرکشن اف وان پایپ سچ از میوکس اف وان پایپ. کله چې یو کس وایي ټوخی کوي نو د دې په دې ساه په دې نالۍ کې چې کومه رکاوټ یا ابسټرکشن ورته وایي نو هغه څه کوي دا ختموي، یعنې بلغم ملغم د دې ټوخي سره لر کېږي. The virus and bacteria present in the nose are expelled out due to sneezing. په دې پوزه کې چې کومه جراثیمي بکټیریا وایرس نو دا لر کېږي د پرنجي د وجې نه. ځکه پیغمبر اسلام وایي چې تاسو کله پرنجی وکئ نو الحمدلله وایئ، ځکه چې ستاسو د وجود نه جراثیم کم شو. بیا فلو از ا ډیزیز ایز ویل از سیمټم اف ا ډیزیز. د یخنۍ وال چې دی دا بیماري هم ده او د بیماریانو علامات هم دي. اوس کنټیجیس ډیزیز څه ته وایي؟ هغه بیماري چې هغه څه چل کېږي د یو کس نه بل کس ته څه کېږي ټرانسفر کېږي نو دې ته موږ څه وایو؟ کنټیجیس ډیزیز. لکه یخنۍ وال شو. if anyone of your class fail to suffer from flu. که چېرته یو کس تاسو په کلاس کې دی نو هغه یخنۍ والی دی then usually the teacher advise him. نو استاد هغې ته نصیحت کوي یا هغې ته یعنې جینۍ د هر ده to take rest at home چې ته آرام وکړه په کور کې. why do the teacher say this؟ وایي ټیچر ولې داسې وایي؟ the advice because they advise دا نصیحت کوي because the other children may not get flu چې نورو ته یخنۍ ونه لګي. flu is a disease. دا یخنۍ وال داسې یو بیماري دی which is transmitted from one child to other چې دا ټرانسفر کېږي د یو کس نه بل کس ته. نو چې کومه د یو کس نه بل کس ته ټرانسفر کېږي نو هغې ته کنټیجیس ډیزیز وایي. د ډیزیز which can be transmitted چې هغه ټرانسمیټ کېږي from one person د یو کس نه to another person بل کس ته is called contagious disease. دې ته کومه بیماري وایي؟ کنټیجیس. فار ایگزامپل یخنۍ وال شو، پولیو شوه، ټي بي شوه، زیړی شو هیپاټایټس ورته وایي، او کرونا وایرس 19 شو. اوکې د فلو پیشنټ د یخنۍ والو چې کومه بیماري کمپلینس دې ته شکایت وي about congested or runny nose د بندې سپېږمې یا چې د بیخي پوزه بهیږي and headache او د سر درد. پولیو is caused by a particular type of germ called virus. د پولیو چې دی نو دا د یو وایرس له لاسه کېږي، د هغې نوم دی پولیو وایرس. this virus remain present in the throat. دا په مرۍ کې موجود دي او په کولمو کې د انسانانو. it paralyze the legs permanently. دا چې دی نو دا خپې چې دی د پالش زده کوي مکمل. there is no treatment of this disease. د دې بیمارۍ څه علاج نشته. polio virus is transmitted through food. polio virus چې دی دا خو د یو مطلب د یو ځای نه بل ځای ته څنګه ځي نو د خوراک په ذریعه ځي، د اوبو په ذریعه ځي او د هوا په ذریعه ځي. بل ټي بي ده. نو ټي بي یو خاص ټایپ چې دی د بکټیریا د وجې نه کېږي، د هغې نوم یادولی شئ نو یاد کړئ مایکو بکټیریم ټیوبرکولوسس. دا یو بکټیریا د دې د لاسه کېږي. it usually affect lung. دا چې دی پپړې چې دی نو هغه متاثره کوي. ټي بي شوه، فلو شوه او کووډ 19 چې دی دا څه کېږي؟ ټرانسمیټ کېږي from one person د یو کس نه to another بل کس ته through cupping د ټوخي په ذریعه، د پرنجي په ذریعه. use of article use of article of the affected person یا استعمالول د خراب څیزونو. کومه خراب څیزونه چې استعمال کړي کم کس کم چې مخکې بیمارو، لکه جوټه چې ورته وایي. the affected person in conversation
د هغې سره ناسته کول، چې کله هغه خبرې کوي نو د هغې د خولې نه به څه ډراپس چې دی نو هغه بهر ته راوځي، هغه به ته انهیل کوي نو تا ته به دا بیماري لګي. د انفلیمیټري کنډیشن اف د لیور از کالډ هیپاټایټس. اوس دا بلې یوې بیمارۍ ته اشارې ده چې کله زموږ سره په د لیور خراب شي، اینه خرابه شي، نو د دې بیمارۍ ته مونږ وایو هیپاټایټس، زیړی چې ورته وایي. د جرم اف ډیزیز آر ټرانسمیټډ ټو پلوټډ واټر. د دې زیړي چې کومه جراثیم یې هغه په اوبو کې، په خوراک کې او په وینه کې. نو دا چې دا درې څیزونه ته ګنده استعمال کړي نو دې ته مونږ بیا څه وایو؟ هیپاټایټس. د دې د لاسه به هیپاټایټس وشي. ها انټرسټینګ انفارمیشن کې څه وایي؟ د کاز اف کووډ 19 از ا وایرس. د دې کووډ 19 یعنی کرونا وایرس چې کومه دی، کرونا دا یوه بیماري ده، د دې چې کومه وجه ده هغه یوه وایرس و which is called کرونا وایرس، چې هغې ته کرونا وایرس وایي. it affect the entire body include lung. دا ټول وجود چې دی متاثره کوي او په هغې کې لنګس هم شامل دی، پیپړې. in 2019-2020 this virus has affected the entire world. دې وایرس چې دی متاثره کړ وه ټوله دنیا. and due to which million of people die. او د دې نه په میلیونو خلک څه مړه. it is transmitted. دا ترانسفر کېده from one person د یو کس نه بل کس ته to another through social contact. مطلب د دوو کسانو د میلاوېدو د وجې نه، ان ریسپایریشن او د ساه د وجې نه. نان کنټیجیس ډیزیز څه ته وایي؟ هغه بیماریانې چې هغه د یو کس نه بل کس ته نه لګي نو هغې ته مونږ څه وایو؟ نان کنټیجیس ډیزیز. لکه شوګر شو، کینسر شو. اوکې، د نان کنټیجیس ډیزیز از ناٹ ټرانسمیټډ فرام ون پرسن ټو اندر. بار ایگزامپل شوګر شو او کینسر شو. ان د ډایبټس او په شوګر کې څه چل کېږي؟ د شوګر لیول بیکم های. چې کومه انسان کې دننه شوګر دی، ګلوکوز ورته وایي، د هغې لیول څه شي؟ های شي په بلډ کې. ایز انکریز از سیوا شي. د کامن سمپټم آف ډایبټس آر فیلینګ ویری ترسټي. په دې بیمارۍ کې چې دا کس محسوسوي تنده. ولې دا تنده محسوسوي؟ ځکه چې د دې وجود نه ډېرې اوبه ځي. هنګري، د تشو میتیازو په حالت کې د اوبه وځي. هنګري دا به ډېر زر وږی کېږي. ایکسیز یورینیشن، زیاتې میتیازې به کوي. ایکسټریم فیټیګ او ستړیوالی به محسوسوي. ویټ لاس، وزن به کمیږي. اټ افیکټ او د باډي ارګن دا متاثر کوي د وجود حصې سچ از هارټ، لکه زړه شو، ګردې شوي او سترګې شوي. کینسر کین اکر ان any part of the body for example liver. اوس کینسر څه ته وایي؟ چې کله په سیلونو کې زموږ د وجود د وړو وړو ټوکرو نه ساز دی هغې ته سیلز وایي، چې په دغه سیلونو کې تقسیم کېږي خو دا د کنټرول نه بهر بیا دې ته کینسر وایي. نو دا په کم ځای کې کیدی شي؟ په لیور کې کیدی شي، په معده کې کیدی شي، په کولمو کې کیدی شي، په وینې کې کیدی شي. لکه د وینې سیلونه آر بي سی ورته وایي، ډبلیو بي سی ورته وایي، پلیټلیټ، د هغې په تعداد کې اضافه راشي. There is an uncontrolled increase in the number of cell. اقا ډیفینیشن یې دوباره دوهراو کو چې کله uncontrol د کنټرول نه بهر اضافه راځي په نمبر اف سیل کې of the affected organ، کوم ځای چې متاثره شوی نو دې ته موږ څه وایو؟ په کینسر وایو. it may remain confined to any particular organ. یا خو به دا یو په خاص زیږېږي په خاص اندام کې او هغه ځای نه به نور نه خورېږي نو هغې ته مونږ وایو بیناین کینسر. or may spread in the whole body. او یا دا خورېدی شي نو هغې ته malignant کینسر وایي. بیا وایي نیکسټ چې فار د ټریټمنټ اف کینسر دیر آر هاسپټل ان مینی سټیز اف پاکستان. مختلف ښارونو کې د کینسر دغه دي څه دي؟ هسپتالونه دي. لکه کیران یو هسپتال دی په کراچۍ کې، کیس یادوئ، کیران په کراچۍ کې. نوري په اسلام آباد کې دی. شوکت خانم میموریل هسپتال په لاهور کې هم شته، پېښور کې هم شته، کراچۍ کې هم شته. انمول چې دی نو دا بل دی، دا په لاهور کې دی. او بل بیت السکون چې دی دا په کراچۍ کې دی. دا غټ هسپتالونه دي د کینسر. بیا وایي پریونشن اف کنټیجیس ډیزیز، چې کومه بیماري د یو کس نه بل کس ته لګي د دې بیماریانو سره مونږ څه کوو؟ نو دیر آر مینی ویز ټو ریمین سیف فرام کنټیجیس ډیزیز سچ ایز واشینګ هینډز، لاسونه اینځل، ویرینګ ماسک، ماسک چې دی اچول، ان ویکسینیشن او څه کول؟ ستن کول. صحیح شوه. نو دا واشینګ هینډز، ویرینګ ماسک او ویکسینیشن دا علاج دی د کنټیجیس ډیزیز. واشینګ هینډز لږ په دې منې بحث کوو. واش یور هینډ پراپرلی فار ایټ لیست 20 سیکنډ ان ویت سوپ. کم از کم د 20 سیکنډه پورې چې دی په صابون سره د اینځل پکاري. بیفور مخکې ان افټر میل د خوراک نه پس. وی شود آلسو واش هینډ افټر یوزینګ ټایلټ. د ټایلټ د استعمال نه پس یعنې ټایلټ ته ورغلي نو د هغې نه پس هم بیا لاس وینځه. 7 سټیپ پر هینډ واشینګ د اینځلو طریقې دي. نو رب هینډز ومږه لاسونه، پام ز ورغوې ټو پام ود واټر د اوبو سره. رب د بیک اپ
rub the back of both hands. دا د دې څه شو پاستر سایز شو او هغه دا بل شو نو دا اومګه. بیا palm to palm with the finger interlock. بیا به دا طریقه وکئ، د دې ایکسپلینیشن ته ضرورت نشته. بیا به دا طریقه وکئ او بیا په آخره کې د دې ګوتو دپاره، بیا د ورغوي دپاره صحیح شوه. بیا د دې نه علاوه د مړوند په دې طریقه به ستاسو لاس پاک شي. ها ویرینګ ماسک. Do you know what is mask is? What a mask is? تاسو ته پته شته ماسک څه شی؟ What are the benefits of wearing a mask? د ماسک د اغوستو څه فایدې؟ Mask is a protection of your nose and mouth from environment. دا حفاظت دی دا ماسک د ستاسو د پوزې او د خولې د څه شي نه، د ماحول نه. The germ cannot enter the body through nose and mouth by wearing mask. چې کله تا ماسک اچولی نو ستا خولې او نوز ته یعنې دننه نشي داخلېدی جراثیم. Do you know تاسو ته پته ده د proper way of wearing the mask د اغوستلو طریقه؟ Don't use the use mask and dispose it up in a proper way. استعمال شوی ماسک مه استعمالوئ او دا واچوئ څه ته؟ ډسبین ته خراب شوی. ویکسینیشن څه ته وایي؟ Do you know about vaccination؟ دې کې څه چل کېږي زه تاسو لږ په طریقه پوه کومه. فار ایگزامپل دلته به سټارټ والو، دا یو کس دی صحیح شو، او دا زموږ سره یو ستن شو. دا یو ستن شو صحیح شو، دا کس دی. اوس دا کس دی، دې ستن کې یو څو خبرې یاد کړئ. په دې ستن کې دننه یایي مړ جراثیم. کومه جراثیم؟ مړ جراثیم، وجلی شوی جراثیم یا کمزوری کړی شوی جراثیم. څو خبرې ما وکړئ؟ دوه خبرې. مړ جراثیم پکې یا کمزوری کړی شوی جراثیم، یا په دې کې دننه یي د جراثیم یو ټوکړه، د جراثیم یو ټوکړه، یا په دې کې دننه یي د جراثیم زهریله اوبه، خو زهریله اوبه چې کومې د هغې اثر به ختم کړی شوی. نو دا څلور څیزونه په دې کې. بل مسنجر آرنې ویکسین ورته وایي، ویکټر وایرل ویکټر ویکسین، خو د هغې سره مونږ کار نشته. دا څلور خبرې یاد کړئ. اوس دا ستن دې ته وکړه شوه. نو زه یم چې فار ایگزامپل دلته چې دی زموږ سره دا ستن وکړی شوه او په دې ستن کې دننه و کومه جراثیم؟ مړ جراثیم. دا مړ جراثیم شو. اوس دا مړ جراثیم چې کله راغی نو یاد ساتئ دا مړ جراثیم چې کله دې وجود ته راننوتو نو د دې کس په دې وجود کې دننه یو سیل دی، هغې ته وایي WBC. څه شی؟ WBC. اوس دا WBC چې کله دا ویني نو دا د دې خلاف یو قسم بارود سازی او هغې ته وایي انټي باډي. څه؟ او دا انټي باډي شیپ څنګه وي؟ شکل یې څنګه وي؟ د وای شکل کې. اوس چې دا کله تیار شو، دا چې کله تیار شو نو دا جراثیم خو مړ دی، دا خو دلته هېڅ چل نشي کولی. خو ان کیس که چېرته فار ایگزامپل دا ژوندی راغی، دا څنګه راغی؟ ژوندی راغی، دا دی راغی، دا همدغه وایرس دی خو اوس په ژوندي حالات کې دی. نو د دې خلاف زموږ د وجود د مخکې نه دا څیزونه تیار کړي اینی نو دا به پرې ډایرکټ چې دی څه وکړي؟ اټیک وکړي او دا به ختم کړي. نو دا ویکسینیشن یو قسمه زموږ دفاعي نظام رایښول دي. صحیح شوه؟ نو اوس په دې لږ بحث وکړو. What do you know about vaccination؟ تاسو وایي پیژنئ د ویکسینیشن په باره کې. ان ویکسینیشن پروسیس په دې ویکسینیشن عمل کې د ویک یا کمزوری کړی شوی اور ډیډ جرم یا مړ کړی شوی جراثیم اف any disease د یو خاص بیماری چې دی are injected دا داخل کړی شي into the body باډۍ ته. د انټي باډیز آر پروډیوس زموږ وجود د دې خلاف څه پیدا کړي؟ انټي باډیز په څه کې پیدا کړي؟ ان د بلډ په بلډ کې. او د دغو کار بیا څه ټو فایټ چې دا جګړه وکړي د ډیزیز د دغه بیمارۍ سره یعنی دغه جراثیم سره. ان امونیټي ډیولپ ان د باډي او زموږ دفاعي نظام څه شو؟ هغه ډیولپ شو، ترقي بیا ومونده. پولیو از ا ډینجرس ډیزیز. پولیو خطرناک بیماری ده which may cause lifelong disability. د دې د وجې نه ټول عمر ته معذوره کیدی شي. د کمپین د پولیو چې کومه مهم دی دا لانچ کیږي، دا چې دی شروع کیږي
شروع کړی دی بای ګورنمنټ اف پاکستان، د پاکستان حکومت ټو ایډمنسټر پولیو ډراپس، چې داخل کې د پولیو قطرې پر پریونشن د حفاظت لپاره. اوس دغه کومه قطره چې ورشي نو په هغې کې د جراثیم دی. خو افسوس دا دی چې په دې کې زیات تر داسې کیسونه چې د جراثیم لای وي، نو په ځای چې دا بیماري ختمه کړي دا بیماري لګی of this disease د دې بیمارۍ لپاره. پولیو ډراپس should be administration to the children. دا چې کومه پولیو ډراپس دي دا خامخا داخلول پکار دي ماشومانو ته up to the age of 5 years چې د هغې عمر صحیح د 15 کالو پورې. have you been given polio vaccination؟ وایي تاسو چېرته پولیو ستنې کړلې؟ how ways of maintaining good health. ښه صحت به مونږ څنګه ښه صحت برقرار ساتو، نو د دې لپاره څه طریقې دي نو هغه اوس وایو. what we should do for maintaining a good health. څه کول پکار دي مونږ له چې مونږ خپل برقرار ښایسته صحت وساتو. we can maintain a good health by following few basic ways. for example څه طریقې دي چې هغه مونږ وکړو نو هغه د وجې نه به مونږ څه کوو، مونږ به چې دی بچ شو د بیمارېدو نه. بیلنس ډایټ. بیلنس ډایټ څه ته وایي؟ متوازن غذا استعمال کا، پاکې اوبه استعمالوه، اکسرسایز کوه او غاښونه د هغې برشنګ کوه، صفایي وله کوه او دغه شان دي پوره خوب کوه. دا چې دی 15 طریقې دي چې په دې باندې مونږ څه کولی شو، په دې باندې مونږ خپل صحت ښه ساتلی شو. بیلنس ډایټ اینډ اټس کمپوننټ. اوس چې مونږ خوراک کوو نو خوراک یو داسې چې هغه ډېر کمزوری، نو هغې ته بیا مونږ بیلنس ډایټ نه وایو. یو داسې خوراک کوي چې په هغې کې هر اجزا شاملي، لکه پروټین ورته وایي هغه پکې شاملي، کاربوهایډریټ ورته وایي هغه پکې شاملي، لیپټس ورته وایي هغه پکې شاملي. نو دا چې کومه څیزونه دي دا ټول چې په کوم خوراک کې نو هغې ته مونږ وایو بیلنس ډایټ. صحیح شوه؟ نو بیلنس ډایټ باندې لږ بحث کوو. بیلنس ډایټ څه ته وایي او د هغې کې څه دي؟ وایي پریپیر تیار کړئ یو لیست د خوراک د څیزونو چې کومه تاسو استعمالوئ، لکه وریجې شوې، روټۍ شوه، سبزیانې شوې، غوښه شوه، فروټ شو. out of these which food do you take the most؟ په دې کې تاسو وایي کومه زیات استعمالوئ. which food do you take least؟ کومه استعمالوئ. if you take only meat، که چېرې تاسو استعمالوئ صرف او صرف څه غوښه یا سبزي then can you remain healthy؟ وایي تاسو وایي صحتمند پاتې شئ؟ بالکل نه. اوکې بیا څه وایي؟ نیکسټ we take various type of food for example grains. موږ مختلف قسمه خوراکونه کوو لکه جوار، غنم شو، شوده شو، غوښه شوه. the food has been divided into 4 groups. خوراک چې دی په دې کې 4 groups دي، 4 قسمه څیزونه دي. ډایري groups. ډایري group څه ته وایي؟ ډایري group کې it include په دې کې شامل دي شوده and things made of milk او هغه څیزونه چې هغه د شودو نه سازېږي لکه بټر، کوچ چې ورته وایي، پنیر چې ورته وایي، یوګټ چې کوم ته ماسته وایي. ګرین ګروپ کې په دې کې شامل دي غنم، وریجې، وربشې، پرل میلټ یو قسم خوراک دی، میز، جوار، پلسز، لوبیا. میټ او پروټین ګروپ کې په دې کې سره بیف غټه غوښه، مټن کچه غوښه، پیش، میان، چرګان، غوزان، لوبیا او دال، ایګز، انډې وغیره. څلورم چې کومه ګروپ دی هغه د فروټس او ویجیټیبل ګروپ دی. نو دې کې څه شامل دي شابه؟ it include fruits such as apple، orange، دغه شانې بنانا شوه، مینګو شو، ګریپ او پپایا شوه. and vegetable such as lady finger. سبزیانو کې سره راځي بینډۍ، ټرنیپ، شلغم چې ورته وایي ټیپر. اوکې ریډس، مولی، کیرټ، ګازرې، ګوبي، دغه شانې الوګان. دا په فروټ او ویجیټیبل ګروپ کې راځي. نو د دې ټول نه به ته لږ لږ خامخا استعمالوې نو دغه خوراک ته به څه وایو؟ بیلنس ډایټ به ورته وایو. بیا نیکسټ څه وایي؟ it is necessary دا ضروري ده for us زمونږ دپاره to take proper quantity of food چې مونږه یعنی یو خاص مقدار واخلو د څه د خوراک from different food group، د ټولو ګروپونو نه. داسې نه چې د یو نه، یا ډایري ګروپ نه ته خوراک یې، یا د میټ ګروپ نه، یا چې د ویجیټیبل او د فروټ ګروپ نه. داسې نه ده پکار. to fulfill the need of diet of our body چې د غذا چې کومه ضرورت دی چې هغه پوره شي زموږ په باډۍ کې. د immunity against disease also take place. بل زموږ په باډۍ کې چې دی نو دفاعي نظام شروع شي زموږ په باډۍ کې. in our body by taking balanced diet. کله مونږ بیلنس ډایټ کوو we remain healthy، مونږ به پاتې شو صحتمند، انرجیټک او توانه.
دې نه پس وایي د نیډ ا فوډ کمپوننټ پار ایچ پرسن ویریز، د هر کس لپاره د خوراک چې کومه ضرورت دی هغه بدلي. څوک ډېره خوراک کوي، څوک کم خوراک کوي. ا ډایټ ډیټ کنټین ډفرنٹ کاینډس اف فوډ ان پراپر کوانټیټي، داسې خوراک چې په هغه کې مطلب دا ګروپ والا خوراک مې دا مې دا مې دا مې، نو داسې خوراک ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو بیلنس ډایټ. A diet that contain different kinds of food in proper quantity and proportion، او د هغې یو خاص نسبت وي to fulfill the need of the body is called a balanced diet. ها بیا څه وایي دې نه پس value of cleaning water، اوبه څنګه مونږ صفا کولی شو؟ نو وایي چې pour clean water in 2 glasses، واخلئ صفا اوبه په 2 ګلاسونو کې. put a little soil in 1 glass، په یو کې لږه شګه واچئ and stir it، او هغه بیا څه کوئ؟ هغه وړقوئ. the water of the glass will become turbid، نو د یو ګلاس کې چې کومه اوبه دي هغه به خړې شي. if you are asked to drink from one of the glasses، که چېرې ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې په دې کې د یو ګلاس نه اوبه وڅښئ، نو ستاسو جواب به صحیح بالکل دا یو دا ګنده اوبه دي. clean water is necessary because water is life، وایي صفا اوبه چې دي دا ډېر ضروري دي، ولې چې صفا اوبه چې دی نو دا ژوند دی. اوکې 60% of human body consists of water، دا 60% د انسان وجود چې دی د اوبو نه ساز دی، خو بعضې بکونو کې چې دی 70% لیکلی، نو نو پرابلم تاسو د دې کتاب مطابق لیکئ. blood circulate in the body and provide oxygen، وینه چلیږي زموږ په باډۍ کې او زموږ وجود له اکسیجن ورکوي. and food خوراک ورکوي to every part of the body due to water، دا خوراک او د اکسیجن چې رسي دي ټارګېټ ځګي ته، نو دا اصل کې په دې اوبو کې روان دي دا څیزونه، نو دا د چا د لاسه؟ د اوبو د لاسه. germs are present in the polluted water، خو یاد ساتئ په دې ګند اوبو کې جراثیم هم وي که چېرته دا اوبه ګنده وي. drinking polluted water، که چېرته ته دا ګنده اوبه څکي may cause disease like cholera، نو تا ته بیماریان لګېدی شي، لکه یو بیماري ده د هغې نوم دی کولیرا. بلې بیماري د هغې ته وایي دا کولیرا یو قسمه هیزه ده، ټایفاید ورته وایي، زیړی شو. clean water is essential for healthy life، کلین واټر صفا اوبه چې دي نو دا پکار دي د صحتمند ژوند لپاره. وایي تاسو ته پته شته ورلډ واټر ډے د دنیا په تاریخونو کې په 22 مارچ چې دی نو زموږ سره د اوبو ورځ لمانځلی کېږي، د اوبو د صفایي حواله سره د اوبو د بې ځایه استعمال نه بچ کېدو چې کومه ورځ ده نو هغه زموږ سره څه ده 22 دلته مونږ یې 22 مارچ. اوکې اوس کومه څیزونه دي چې هغه اوبه ګنده کوي؟ نو فیکټر پلوټینګ واټر، ایر کنزسټ اف ویری ګیسز، په دې هوا کې مختلف ګیسونه دي، ډرت الودګي ده، ذرات دي. all of these mix، دا څیزونه چې مکس کېږي د چا سره؟ د باران د اوبو سره. such rain water reach and part، دغه بیا راشي کوم ځای ته؟ تالابونو ته، نالو ته، سیندونو ته، جهیلونو ته and make them polluted، او هغه اوبه ګنده کړي. the poisonous water coming from homes، زهریله اوبه راځي د کورونو نه، د فیکټریانو نه. انسیکټیساید، هغه دوایانې چې حشرات وژني. فرټلایز سرې and garbage، او ډیران چې دی نو دا زموږ سره ګنده کوي څه شی؟ اوبه. make water clean and suitable for drinking، وایي سازي کوي اوبه صفا او suitable موضوع کوي د څښو دپاره. there are many ways to make water clean and suitable for drinking، مختلف طریقې دي چې په هغې باندې اوبه مونږ څه کړو؟ صفا کړو. په هغې کې اولنۍ طریقه ده د بوایلینګ. بوایلینګ دې ته وایي چې اوبه وخوړ کوه. keep on heating water in a pot till boiling، د خوټ کېدو پورې چې دی اوبه چې کله ته په یو لوښي کې کېږدي ګرمایش ول ورکړي او هغه چې بیا بخارات دغې نه شروع شي او هغه بوایلینګ شروع کړي نو بیا دا اوبه څه شوې؟ صفا شوې. then let it boil from another 5 to 10 minutes، دا پرېږده تقریبا د 15 نه 10 منټ پورې چې دا وخوټ کېږي. due to this the germ present in water will be killed، چې کومه جراثیم هغه به مړه کړی شي. this is the easiest way to clean the water، دا اسانه طریقه ده چې اوبه پې څه کړی شي؟ صفا کړی شي. بل عمل دا دی چې فلټریشن وکړه. فلټریشن مطلب دا دی چې یو کاغذ میلاویږي هغې ته وایي فلټر پیپر، هغه په دې کې کېده په دې پنل کې، او دا اوبه چې دی دا د دې کاغذ نه څخه پاس کړه. د کپړې نه هم تاسو پاس کولی شئ چې کپړه داسې چې مطلب ململو کپړی، بیا به د دې نه چې دی اوبه پاس کوئ نو چې کومه صفا اوبه دي هغه به لاندې راشي په دې پلاس کې به جمع شي واټر اپټین، او چې کومه کچره ده نو هغه به بره پاتې شي. اوکې have you ever seen tea being made، تاسو چېرته لیدلي چې څاڅ شوی دی؟ when the tea is passed through a sieve،
کله چې پاس کېږي د یو چاڼ نه ټي لیوز آر فلټر آوټ، نو چې کومه پاڼې د چي دي یعنې پتې نو هغه بار ته پاتې کېږي. ټي از کلیکټډ ان ا کپ، ټي چې کومه دی نو هغه څه کېږي، هغه کله کېږي په څه کې کپ کې وداوټ ټي لیوز، خو پاڼې پکې نه وي. واټر از آلسو پاس تھرو د فلټر، دا اوبه هم دغه شانې فلټر کېږي پار کلینینګ ان د سیملر هم دغه طریقه ده څنګه چې مونږ چای چاڼو. The particle present in water cannot pass through the pores of filter and we get clean water. چې کومه ګندګي ده په اوبو کې نو هغه چې دی نو د دې دغه نه نشي پاس کېدی د دې فلټر پیپر نه، او موږ ته صفا اوبه حاصلې شي. The process by which the particle present in the water are separated by a filter is called filtration. هغه طریقه چې په هغې باندې موږ څه چل وکړو، صفایي وکړو د څه شي، د اوبو دې عمل ته وایي څه، فلټریشن. Key points already show the MCQ لراځو. If our body temperature increase from 18.6 degree Fahrenheit to 101، نو بیا دې ته وایي څه، hot water weather ورته وایي، sitting in the sun ورته وایي، sitting nearby بلکې pure ورته وایي. In which food most of the calcium found، په شودو کې. If you have flu then what you will do to save yourself in other، exercise به کوئ، خوب به کوئ که نه ماسک به استعمالوئ. Option D is the correct one. What is the cause of polio؟ نو پولیو د څه د لاسه کېږي، یا ساتلی دا د وایرس د لاسه کېږي. انشاءالله دې نه پس به مونږ بیا وایو چپټر نمبر 4 د بایولوجیکل حصه وشوه، اوس به د کیمسټرۍ حصه وایو. میټر اینډ اټس کریکټرسټکس. نو تاسو ته ریکویسټ دی، ټولو ملګرو ته ریکویسټ دی چې ماله سپورټ راکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او دې نه علاوه د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ.